غما ستړی شوی یم، مرمه ستړی شوی یم، نورې لارې نه سارم، زما ستړی شوی یم. ستا د غم ګیړی یاره ګدمه ستړی شوی یم. مننه. غرونه غرونه دي ظلمونه د چا پلار به وته ټینګ شي. غرونه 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 دي ظلمونه د چا پلار به ورته ټینګ شي. او ستا په مینه کې دردونه د چا پلار به ورته ټینګ شي. خود به مرګ غواړو خدایا چې په ژوند پسې ړانده شو. خود به مرګ غواړو خدایا چې په ژوند پسې ړانده شو. قتل قتل ارمانونه د چا پلار به ورته ټینګ شي. مننه. هسې نه راځي څوک دلته، خامخا په کې څه شته دی. پښتونخوا کې ملالونه د چا پلار به ورته ټینګ شي. او شعر دی بخاري صاحب چې زه خو وایم که پې مړ شوم مرتبه مې د شهید ده. زه خو وایم که پې مړ شوم مرتبه مې د شهید ده. اننګو باندې خالونه د چا پلار به ورته ټینګ شي. کړه اخلم او ځمه د دې خلکو نیت خراب دی. کړه اخلم او ځمه د دې خلکو نیت خراب دی. د کور کلی پیغورونه د چا پلار به ورته ټینګ شي. مننه. یا به مړ یا لیونی شم، خپل انجام راته معلوم دی. یا به مړ یا لیونی شم، خپل انجام راته معلوم دی. ټوله شپه او تصویرونه د چا پلار به ورته ټینګ شي. پاکه ربه سا دې واخله، دومره توان را پکې نشته. پاکه ربه سا دې واخله، دومره توان را پکې نشته. زندگی او ازمیختونه د چا پلار به ورته ټینګ شي.